بسم الله الرحمن الرحیم. ما خوش عزتمند ورونو نن موږ دلته راغلی یو د زنگی خیل او میلہ مندرہ خیل چې کوم ماینده سنټر ده. تاسو به دا روډ وینو که تاسو ته ما کیمرامین هم ښکاره کړي دا د هغه دا دیتا سیلفی روډ وایي او دلته په نوجوانان تاسو ته پته ده موږ په لکی مروت چې بل داسې چېرته انټرټینمنټ ځای نشته، دلته پارک نشته، بل سټیډیم نشته. دلته په یو د تقریبا 1 کیلومیټر روډ جوړ شوی ده په دې لکی مروت چې دغه یو پوخ روډ ده. نو خاص کر دې هغه د کوم د موږ د پورا د لکی مروت چې کوم نوجوانان دي دلته راشي او دلته انټرټینمنټ پاره که تاسو وګورو ګیرچا پیردګي علاقې ته وګورو دا هم بالکل بیابان ده او که د روډ بل سایډ ته هم وګورو دغه روډ هم بالکل بیابان ده. دلته چې سټیډیم نشته، نور پارکونه نشته، دلته باغناران نشته، دلته تاتاره پارک نشته، دلته ګلشین اقبال نشته، دلته قائد اعظم مزار غوندې نشته، دلته مینار پاکستان غوندې هغه نشته. دلته پورا د موږ مشرانو صرف 1 کیلومیټر روډ جوړ کړی ده. دې 1 کیلومیټر روډ پر عوام دومره خوشحالي چې کله ایدر ایدي لا خوشحالي نو دغه روډ ته راځي او دې روډ باندې سیلفي روډ خلک چېرته په مینار پاکستان سره سیلفي کاږي، لا غوټو پارکانو چې روډ سیلفي کاږي خو دلته نوجوانان راځي او د روډ نه سیلفي کاږي او دا په سیلفي روډ باندې مشهور ده. او خاص کر دلته نوره چې دومره فرسټریشن دومره زیات ته غربت ته او بدیګانې دي، دشمنیګانې دي او منشیات چې کوم دي بالکل عام دي. تاسو ته پته یې په دې مروت خانې چې او چې کوم دغه نوجوان کښلي نوجوانان که دلته راشي نن هم دلته راغلي وو نو بیا ټولو پولیسو منتشر کړل، پولیس والو پراوله. دا د عید ورځې دي، موږ پولیس ډپارټمنټ نه هم دا اپیل کوو چې دوی بالکل نوجوانانو ته د جشن او د خوشحالي موقع ورکوي ځکه موږ مروت خانه بالکل بزه ده، تباه ده، برباده ده. بالکل په کور دشمنیګانې بدیګان دي، خوشحاليګانې نشته، روډونه نشته، لارې نشته. دغه یو روډ دی 1 کیلومیټر روډ. که دې روډ ته دوی انټرټینمنټ پر راځي الګ خوشي لا انټرټینمنټ کوي، خوشي کوي نو دا نوجوانان دې نسی پروله. موږ دوی ته هم اپیل کوو او مشرانو ته هم اپیل کوو چې کم از کم د ما مروت کوم نوجوانان ته خوشحالي پارکونه جوړ کو، سټیډیمونه جوړ کو او خاص کر او کوم د لکی سیمنټ فیکټري ده دلته په دې ګاونډ چې کوم د لکی سیمنټ فیکټري ده دوی ته هم پکار دي چې په کراچۍ چې خو ډېر غټ هسپتالونه جوړوي او دومره غټ کوي او کم از کم دې صرف علاقې دی هم صرف آلودګي ورکړله خو دلته که دوی دغه علاقې ته خوشحالي پارکونه جوړ کړي، خوشحالي بوټي جوړ کړي ولګوي نو دا په دې مروت کوم باندې ډېر زیاته کوي او صرف د یوه روډ هغه پاره به سیلفي ته نه راځي. نو ډېره مننه، ډېر قدرمن سو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.